چې د نبی له صلوات و سلام بیبیانی چې نبی له صلوات و سلام ته محبوبې وي، نو د هغې وجه دا وه چې کوم احکامات د نبی له صلوات و سلام د خولې نه به راوتل او هغه د سړو په باره کې وو، نو د هغې دپاره خو شاګردان موجود وو، وفاداره شاګردان وو او د استاد هغه خبرې محفوظې کړې او امت ته ورسوي، لکه حضرت ابو هریره او دغه رنګې حضرت عبدالله ابن عمر، عبدالله ابن مسعود، عبدالله ابن عباس، حضرت زید ابن حارثه او نور د امت هغه لوی لوی علما، معاذ ابن جبل، دغه شخصیاتو، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت عثمان رضی الله عنهم اجمعین. خو کمی خبرې چې د زنانو متعلق وي، نو نبی له صلوات و سلام دغه بیبیانی د نبی له صلوات و سلام د هغه علم امت ته د رسولو ذریعه او سبب شي چې کم علم د زنانو په باره کې د دې د وجې نه د زنانو سره نبی له صلوات و سلام مینه محبت هغه و. او په دې کې دې خبرې طرف ته اشاره ده چې د نبی له صلوات و سلام د زنانو خپلو سره محبت و، نو که عام یو سړی د خپلو زنانو سره او د خپلې بیبي سره محبت ساتي، نو دا د شرم او د پیغور خبره نه ده، بلکې د شرم او د پیغور خبره دا ده چې خپله بیبي او خپل اهل و عیال پرېږدي او دغه ناجایز تعلقات په بل ځای کې وساتي. علماء کرام ذکر کوي د نبی له صلوات و سلام چې کم ودونه سیوا شوي او د هغې بنیادي حکمت هم دا و چې د نبی له صلوات و سلام کم علم د زنانو متعلق و، هغه علم دغو زنانو لکه حضرت عایشې رضی الله عنها او دغه رنګې نورو بیبیانو، خصوصا حضرت عایشې چې هغه نو عمرۍ کې د نبی له صلوات و سلام په نکاح کې راغلی و او هغې دغه د علم د زنانو په باره کې د نبی له صلوات و سلام نه زده کړی او امت ته رسولی، او صحابه کرام به راتلل په ډیرو مسلو کې د حضرت عایشې خواله چې کله به د هغو په خپلو کې اختلاف رالی او مسله به حل نه شوه، نو د هغو ځای چې دی نو هغه حضرت عایشه وه او د حضرت عایشې عمر چې دی نو هغه کم و، په نو عمرۍ کې ته نبی له صلوات وسلام وفات شو، خو حکمت پکې دغه و چې د نبی له سلام نه وروستو د زنانو د امت رهنمایي وکړي. ځینې ملحدین او سیکولر په نبی له سلام باندې دا اعتراض کوي چې نعوذ بالله نبی له صلوات و سلام چې دی نو د زنانو سره محبت سیوا او ځکه چې دی نو دومره ډېر ودونه کړي او نعوذ بالله ثم نعوذ بالله دا د شهوت د وجې نه په هغې کې یو حکمت او دغه حکمت هغه دا و چې د زنانو ذهنونه په عام طور سره کمزوري، یوه زنانه د نبی له صلوات و سلام هغې علم د نبی له صلوات و سلام او مسائل د نبی له صلوات و سلام نه د زنانو په باره کې ټولې نه شوي یادولی، نو د دې دپاره ډېرې زنانه د هغې اجازت الله تعالی وکړو. داسې خو چې حساب وکړي په نبی له صلوات و سلام باندې 4000 زنانو اجازت هغه ته او د هغې طاقت پکې و، خو نبی له صلوات و سلام صرف 9 یا 11 کړي وي، 9 آزاد او 2 پکې وینځي او بالفرض که نبی له صلوات و سلام د شهوت د وجې نه کولی نو بیا د خپل ځان نه مشره حضرت خدیجه چې 15 کاله ترې مشره ده د هغې سره یې ولې نکاح کول او څو پورې چې حضرت خدیجه ژوندۍ وه د نبی له صلوات و سلام بله بیبي نه ده کړې، اخو آخره کې چې کله د 50 کالو ته عمر ورسېدو بیا نبی له صلوات و سلام نورې بیبیانې چې دی نو وکړې او حکمت هم پکې دغه چې په مکي دور کې دومره احکامات نه و، صرف د توحید او دغه رنګې د شرک د رد او د توحید د رسولو حکم، هغه وخت کې زنانو ته پکې دومره ضرورت نه و، وروستو چې کله مسائل مدینه منوره کې اسلامي حکومت قایم شو نو د هغه ځای نه بیا ضرورت دې خبرې ته پېښ شو چې د اوس یوه معاشره د مسلمانانو به جوړیږي
نو په هغې کې چې څنګه د نارینهو احکام به وي دغسې به د زنانو وي. نو نبی علیه صلات وسلام نکاحګانې ډېرې وکړي. دا موږ د کوم ځای نه کوم ځای ته لاړو؟ قرآن کریم نه لاړو حدیث ته. نو هغه حدیث کې دا خبره راغلې وه چې نبی علیه السلام فرمایي ما ته زنانه ډېرې خوښې کړی شوي دي د دنیا. نو یو حکمت خو پکې دغه و چې علم د نبی علیه صلات وسلام د زنانو په باره کې چې کوم دی چې هغه امت ته ورسې. دویم دا چې د یو شي مینه د چا په زړه کې ډېره او بیا دته دا حکم وکړی شي چې د دې نه ځان وساته نو د امتحان په هغې کې سخت. نو نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې زما دپاره د زنانو محبت په زړه کې زما واچولی شو نو بیا ورته دام حکم و چې ځان ترې بچ کا. نو دا لوی امتحان د نبی علیه صلات وسلام دپاره. او بیا نبی علیه صلات وسلام په خپل عمر کې چېرته د زنانه سره لاس نه دی میلاو کړی چې کوم نامحرمه زنانه وي. حتی دا که د چا سره کومې زنانه سره به بیعت کو هم صرف په وینا باندې بیعت کو، لاس به ورسره نه میلاو. هغه جدا خبره ده چې د نبی علیه صلات وسلام خواته زنانه راغلی دي خبرې ورسره کړي دي. صورت مجادله کې به راشي حضرت د اوس ابن صامت رضی الله تعالی عنه بیبي چې هغه راغلی و د زهار په هغه مسله کې قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها، نبی علیه صلات وسلام سره خبرې کړي. بهرحال دویم چې دی نو نبی علیه السلام فرمایلو چې زما خوشبو ډېره خوښه ده او د هغې وجه هم دا ده چې د سړي مزاج برابري، زکام نه والی او د هغه د پوزې چې کم طاقت دی د بوی کولو هغه صحیح، نو هغه خامخا د ښه بوی سره محبت او د ګنده بوی نه د هغه چې دی نو نفرتي. نو د نبی علیه صلات وسلام مزاج هغه به هغې ته به د چا مزاج ورسي. نو دې وجې نه خوشبو د نبی علیه صلات وسلام خوښه وه. وګوره خوشبو چې خوشبو یې خاصې نه چې یوې روپۍ خوشبو مخکې به ورکوټه ډبې میلاوېده ورکوټه او وچه. زمونږ استاد محترم هغه به خوشبو به یې خوښه وه، خو چې کله به چا داسې اخوا دېخوا خوشبو لګولی نو ډېر زیات بوج به پرې راتلو، بیا به ټول سبق کې به داسې چل کړی و، سبق به یې نه شو پړاولی. د هغه ډېر انتهایي تیزه د پوزې چې کم طاقت و هغه تیز و. نو زمونږ امتحان و، په هغه امتحان کې ځینې کسان داسې وو چې هغه بیخي لکه داسې لوپران وو. نو هغو ته پته وه چېرې دا زمونږ استاد چې دی نو د تیزې خوشبوی نه د ده چې دی نو الرجي ده. نو چې کله د هغو نمبر رالی د امتحان نو صحیح تیزه خوشبوی لګولې وه او دننه قاري صاحب خواله ورد نصیب الله قاري صاحب غټ عالم او قاري مو، هغه باندې چې څنګه هغه خوشبو ورله بس ویل پاس کړي مې وسی د وزی. نو خوشبو چې صحیح خوشبوی او بیا که داسې خوشبوی چې د هغې بوی په عامو خلکو باندې ګنده لګي نو بیا دا مسلمان ته تکلیف ورکول دي. جومات ته چې راځئ نو پیاز به نه خوري، نو داسې خوشبو مه لګوه چې هغه داسې چې کمزوري خوشبوی په خلکو باندې د هغه بوی